وی یو کسره ته دا خبره کړی ده چې یو روایت کې دې سره غلی دی چې یو نیکمل انسان او هغه په قبر کې سورۃ الملک وی تبارک الذی بیده الملک نو وی بیره ته دا وی چې وګوره نیکان خلق په قبرونو کې ژوندي او هغوی د قرآن تلاوت هم کوي او زمونږ خبرې هم اوري او کله ناکله مونږ هم د هغوی اورو نو وایي چې زه پوه نه شوم د ده په دې خبره باندې او آیا داسې یو روایت شتي او که نه او دا مړي زمونږ دا خبرې اوري او که نه الجواب یو روایت دی امام ترمذی راوړی دی امام بیحقیم راوړی دی امام طبرانیم راوړی دی او هغه روایت عبدالله بن عباس رضی الله عنهما نه نقل دی وایي چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم بعضو ملګرو یو خیمه لګولې وه خو پته ورته نه وه هغه خیمه په قبر لګولې وه یعنی دا پته ورته ونه لګېدی چې دلته قبر دی فإذا فيه إنسان يقرأ سورة تبارك الذي بيده الملك نو دا قبر كي يو سڑاو چي آغا دا تلاوت كو دا سورة الملك نو يدي بيا با پیغمبر صلى الله عليه وسلم بسر آغا ويا رسول الله خيمة ملغولي و ما تبتنو چي قبر دا خواهي كي بيا يو إنسان چي آغا تلاوت كو ما واريد نو پیغمبر صلى الله عليه وسلم وتوي هي المنجية تنجیه من عذاب القبر سورة الملک آگا سورت تے چیسو کی ہوئی نو اللہ دا قبر دا عذاب نہ بچ گئی دیرور تے چی دیکم کس تا حدیث تذکرہ کردے نو دی طرف تے اشارہ کردے تھے خویا دا کئی دا خبر لازم نرے چی یہ روایت برازی بچی تک حدیث رائشی چی روایت کی راگلی دی آگا مسئلہ با سیئی او کل حدیثی میں چی روایت صحیح خودے تی استدلال غلط کی دے دا مسئلہ غلط بیانے دا روایت چی دے پا دی کی راوی دے یحیی بن عمر ابن مالک النکری او دا پا بارکی لولی محدثین امامان چی کم تیر شوی دی لکا امام ابن معین امام ابو زرع امام ابو داود امام نسائی دی طول دا خبر کردے چی دا انتہائی کم زور راوی دے بلکہ امام احمد بن حنبل وی لیس هذا بشی هیچ شی ندے حدیث پا علم کی نو دا دیر سخت جرح دا چی دو مغت امام وی چی لیس هذا بشی اسم ندے نو دا روایت چی ندے کمزور ہے او دا یو انسان دا دلیل پا طور نیشی پیش کولے او پا وسنو علمو کی شیخ البانی رحمه اللہ شیخ مبارک فوری رحمه اللہ یہ طول دا روایت کمزور ہے کڑے دی نو روایت سے شو کمزور ہے شو دا خو مسئلہ ختم شو دوی ما چی وی پیغمبر داوی چی دا سور ملک چی سو کوئی نو اللہ دا قبر دا عذاب نمچ کی دا یو اثر کرا گلی دا عبداللہ بن مسعود رضی اللہ چی آگا سندن سیدے چی سو کتے سور ملک تلاوت کی نو اللہ دا قبر دا عذاب نمچ کی دا زان لما مسئلہ شو دری ما مسئلہ دا یادا کی چی اولیاء اللہ که اغا پیغمبران دی که شهیدان دی نیکان خلق دی دوی پا قبرونو کی جوندی دی خود برزخ پا جوند کی دیسی جوندی ندی لکه سنگ چیر دنیا دا جوندی او داگه منگ مثال نیشو بینوالی اولی نیشو بینوالی مثال منگ دا پتا نیشتی او زکر ما دا خبر زکر کردی و چی دا برزخ پا باره کی دو قسم خلق خبری کولیش یو چیر اللہ دا طرف نو تو وحی رازی اغوی لہی چی برزخ کے دائی دائی لکسن چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم باز احوال بین کری دی او دویم آغا کس دا برزخ بارکی سوی لیشی چی آغا تلے و بیان آغا لے او دیس اشتینا چی سوک دی تلے برزخ تا و بیان دی واپس ریشی نو دانیش دی او داولنی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وفات شوید و نبوت ختم شوید نو داگی نمک بیچا تا سب ہوتا لگی چی برزخ کی سکی نو نیکان خلق جوندی دی با قبرونو کی خو آگا جوند دا برزخ جوندی دا جوند ندی دا کسی جوند دا سنگ چیزا منگ دا دی
نو بس منگ بوئی چو بیجی آگوی دیسی آوری لگا سنگ چی منگ آورو آگوی لی دکی آگوی داکی داکی تا تا سپتا ہو لگی آغا جون دا برزخ جون دا زان لجون دے چی حقیقت اللہ سبحانه وتعالی تا معلوم دی دا دیس رو بید دا خبر یاد کئی چی پا نصوص شرعیو کی دا خبر ندا ثابت چی نیکان خلق با قبرونو کی قرآن ہوئی نصوص شرعی نصوص شرعی نسما تب دے قرآن و حدیث دا اون قرآن کی ندی نشتی و نس پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ویلی نه صحبه کرام و نه سلف و نه ثابت دی بنیادی قرآن و حدیث که دا خبر نشتی چی یو نیک سلی پا قبر کی قرآن وی دا نیی ثابت نو بغیر دا علم نو دا خبری کول ندی بکار ها بعضو نیکان و خلکو بارک رازی چی بخوب کیلی دلی دی منامات خوبون ذکر کی چی لکه پلانی نیکمل سڑی اگر پلانے خوب کیوری دو چا غمبر لے ویگا دا قرآن تلاوت کو یا پا قبر بانی تیر شو تلاوت آواز تیر آگئی کردی سی ہوئی پلانے نیکمل یا پلانے عالم دا پلانی پا قبر بانی تیر شو دا گئینا دا تلاوت آواز رات او دیس نور کسی نو دا خبر یاد ہے کہ چی بودی کسی دلیل نیشتی زکر چی پا خوبونو بندی تحکام نیشی ثابت ہوئی چی دا جی خوب کرا گلے و کدیسی پا خوبونو باری مسئلی ثابتین و منگ سر خود خوبونو مشینان اشتیالتا دا تصوف والا خوبل سو سر نیشتی و سری جیو یو بزرگو مولی دو خوب کی او یو بزرگوی چی ما خوب لیدلے شروع پا خوب کی گی و ختمی گی پا خوب بانشتی خوبونو شرید که خ خوبونو لیتبار شتی خوب آگے بانی احکام نجوڑی گی اس خوب کی لکو سے نیکمل سڑے دے وی چی ما خوب لی دلے او بزرگ ملی دلے واقعی چی دا منزون شپک کوئی دو رزی دس ہم خوب شو چی شریعت کی بکنی وی مسئلی رو باسی یا وی خوب لی دلے وی چی دا مازیگر دا منز دا مازیگر دا دا دی ما خام نیو لس منٹ مخی کوئی خوب لی دلے دس خبر شو نو کچھر تاوی چھو خوب کلی دے تلاوتی کھو یا با قبر بانی تیر شو دا سے دلیل ندے او دلیل پا دی ندے زکر چھے دی کھر دیر خبری رات لیشی یو دا کی دیشی دروگی کنا دیسی نیشی کہ دے چھو سڑے دی پا ممبر ناسی و دروگوی کی دیش بلکہ دا قصو والا دا قصہ گومو لین اکثر دروگوی بلکہ علماء دا خبر کردے محدثینو وی دا نیکان خلق ندی نیکان گور نیکان یاد کردی دی دا ننسا باجتا سود اکثر دا قصے ورد گور نیکانو مندی محدثین دا وی اکثر نیکان خلق با قصو کی در ہوگوی وی در ہوگوی نا وی اکو نیک سڑے دی وی بگا فرم پیدا کی غموی نیکان خلق چی نا دا خوبی نیک سڑی نشو نا دا خوبی نیک سڑی نشو تاو سوائی سو کوئی ریاکار دی سو کوئی شہرت تا پارا سو کوئی خلق دیرے منگوی نیکان خلق کل پا قصو کی دروغ ہوئی قصہ گو ملیان دیکھ ہاں او صحیح شو غلطی ہے نکی خود دوی اولی پہ دی قصو کی تا اکثر غلطی ہے نکی کی درو گوئی نا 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 تا سو بل بزی ترالی دیوی چی دا خلق دا دین ترب ترائش او سی پوشی قصے اکڑا دا زیر نجور اکڑا دا درو گولی چی دا خلق دین ترمائلش لیکن مثال کی قصے اکڑا چھ خوب بولی دو یو بزرگ او یو پلانے پا قبر کی دے او سم سوزے دو او داو او دگو دگو ویزا کی جی منزی پر ایک ہو دو نو مقصد وزا دے سلے چھ داخل ایک منز گزاریش ما تا استوی نیکان خرکتا سو بل ترپا نگاڑا ور بوت نو دا اس کا نیک سڑے دے قصے کیسے ہوئی درو نو دا دی قصہ گو دا نیکان چی بکی کم دی
دوینم گورا دروغ ویلی کیگی نو زکا با محدثینو رحمهم الله غوی با دا خبر کولا وی دا دی قصه گو که نیکان بکیدی دا بوینم وی دروغ ویلی کیگی نو کیدیش دا خبر سی دروغی دویم دا کیدیشی شیطان و تا دا خوب خوالی وری نیشی کیدی دم کیدیشی او کیدیشی دا پی وهم کی پروتی او کرشتی موینو پا دی کسا حجت اگه نیشتی نو خلاصه دا دی مسئلی دا شوه چه دا برزخ جونده دی حقیقت اللہ تا معلوم دا و دا پا شریط که نیری ثابت پیوزی کم چه نیکان خلق پا قبرونو که قرآن وی بلا مسئله یادک مڑی اوری که نوری دی رو دام سوال کرده دا مسئله ما زی پا زی تفصیلا ذکر کرده خلاصه چه تا معلوم دا اصل داره چه مڑی نوری الا آغا زینو که چه اگه منگت شریط کولی دی لکه قبر نیچه واپس رازی دا قدمون آواز اوری سوال جواب چه که دا منکر نکیر آواز اوری بدر پا موقع بانی چه کرا مشرکان مردار کرده شو اگه کوئی تا گزار کرده پیغمبر سرمو تا خبری کرده وی دوی اوری دا زینه دی دا شریط کولی دین علاوه مڑی مڑی ناوری اصل داره چه مڑی ناوری قرآن و حدیث که پا دی من دیر دلائی دی و دا زن لیو کده مسئله دا منگا پا دیر و زینو که واضح کرده الحمدللہ نو مڑی دا جوندو خبری ناوری دا کشم جوندیم ناوری دا مڑو اجو جی با قبر بانی سڑه تیره دو وی قرآن تلاوه تیوری دو نو کما چه ثابت دا اگر داده چه جوندیم دا مڑو اس ناوری من پا دی قبرونو بانی تیر شو کنه پیو قبر بانده با عذابی پا نمونو سخت عذاب با دی کست میلوی گا و دی چگه وی پا تکلیف کی خواه که بل چی داگه پا جنتونو که دی او مزی اخلی و قشاره من تا دی اس پتا نلگی چی سی چلنه و سی چلنه دی بلکه دوی دیو بل سرگوره یعنی دیو بل گاوندیان دیو دیو بل نه ندی خبر نو زمانگ دی حالاتو نبا دوی سکه برشی زمانگ دی حالاتو نبا سکه برشی لکه دا صوفی حضرات داوی و دا بریلیان دا قسم خلق داوی چی دوی دا جوندو دا حالاتو نخبری گی منگوی چی اگه خواه که چو سرکم گاوندی دا اگه دا حال ننه خبر نو زمانگ دی حالاتو نسن خبر شو نو دی قسم خبرو نزان لری ساتل پا کار چی دا دا اگر خلکو خبری دی چی دا اگوی عقیدی عقیدی خرابی دی دا دلیلی چی ذکر کرده دی سید حدیث روایت شتی خدا روایت سندن کم زور دی دین دا مسئلہ نسابی تیگی واللہ اعلم